نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم هوغو او كرانو مينوالو السلام عليكم فضل ربي نسيم ستاسو په درن خدمت کې د عشق سمندر سره حاضر ده د مینې او خلوص نیک پردونه دواګانې او سلامونه قبول کړي هوغو او کرانو کتونکو نن مونږ تاسو ته د عشق سمندر دا کلام سئسا وړاندې کوو امید لرو چې دا به ستاسو د توجه مرکز وګرځي او دا شعرونه به ستاسو ډېر زیات خوښ شي خو د شعرونو وړاندې کولو نه وړاندې ستاسو په درنو خدمت کې درخواست عرض دی که تاسو زموږ چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو زموږ د چینل نوم دی د عشق سمندر ام نن یې سبسکرایب کړي لایک کړي شیئر کړي او د بیل آیکون ام کلک کړي بسم الله الرحمن الرحیم چکلا وقت انسان باندې تیزه سره تیریږي چکلا وقت انسان باندې تیزه سره تیریږي انسان چې خبردار شي چې بس ماتا یو لمحه ده انسان چې یک تنها شي هر انسان تر مخالف شي انسان چې یک تنها شي هر انسان تر مخالف شي حالات تکړکیچنو مشکلاتو کېد خانه ده پزمکه زه رخشی پاس اسمان ته خطې نشي پزمکه زه رخشی پاس اسمان ته خطې نشي چې خپل تر نه پردیشي د پردونه سګیله ده پلاس کې زولنې خپو کې بیړې ورته پرتی وی پلاس کې زولنې خپو کې بیړې ورته پرتی وی د ازمکه ورته هر قدم پنجره ده او پنجره ده بے یار او مددگار شی نا پرسان خار کی ووسی بے یار او مددگار شی نا پرسان خار کی ووسی هر سوک تر نه جدا شی چې دا سمرا پرګنه ده پی غور د زمانه او گنگوسی ور پسی کیگی پی غور د زمانه او گنگوسی ور پسی کیگی پچموزه مسخره دی او کنورا سنخره ده د جیل د سلاخونو شاته پړمخې نسکور وی د جیل د سلاخونو شاته پړمخې نسکور وی زندان ورته په هر طرف تیار ده او تیار ده مازی حال مستقبل یې د گنگا پسین لاوشی مازی حال مستقبل یې د گنگا پسین لاوشی په دار باندې ولاړ رسای غاړه کې پرته ده کټول دنیا یوشی د انسان د مرګ د پاره الله چې ورله جون ورکوي هسې یو ډرامه ده دا واړه انسانان که د انسان د جون تابعا کړي دا مرګ به نصیب شي د الله پاک فیصله ده د مرګ اسباب الله د جون اسبابو کې بدل کړي الله رب الاسباب ورسره هر یو وسیله ده نو په داسې نازک وخت کې انسان پداسې نازک وخت کې خدای انسان سره ملو شي پداسې نازک وخت کې خدای انسان سره ملو شي الله انسان ته وایي چې ستا ما سره عیسه ده دا واخله چې په خپلو خزانو باندې دې موړ کړم او ما سره دا ستا د مشکلاتو خاتمه ده د ژوند په ګران ګوټ پیر کې همیشه تا سره ملیم زستایم ته زمای زما تا سره واده ده زما د رحمت سورې به امستا په سر ولاړ وي ستا ما سره تعلق ته زما تا سره رشته ده دنیا طرف ته مه ګوره کړی د جولاګي ده دنیا طرف ته مه ګوره کړی د جولاګي ده کړی د جولاګي هو یو پوکي سره خوره ده د ځمکې اسمانونو ټول طاقت زما په لاس دی د ځمکه اسمانونو ټول طاقت زما پلاس ته زما د قدرت لاسو کې عظیمه خزانه ده الله په خپل بنده باندې غیرت ننګ او ناموس کړي د خپل بنده د پاره ما تکړه جرنده ده د غیب او خزانه د لوی الله سره پلاس ته د هرې جرندې چابي الله سره پرته ده الله کن فیکون ده ملکوت او جبروت ته د کاپ او کون تر منځه موجوده فیصله ده یوسف د مرګ په خیال چیرونو کوي ته ورګزار کړو الله ژوندې را اوستو عجبا تماشه ده یوسف ته الله ټولې دروازې دي پرانستلې الله کن فیکون
مشکل کشا ددن آمده د جیل نچی رها شو خدای د ټول مصر بادشاہ کړو قدرت کې طاقت تے عجب روب او دبدبدا پزمکا او اسمان کې ټول لاری خدای توادی اسانا دروازه دا او کگرانا دروازه دا مومن دے د انسان د محتاجینا په امان وی د خدای په محتاجی کې د مومن د جن مزدا مومن دے د انسان د در ملنګ او نه محتاج شي مومن چې خدای ته ترشي بس پدایې کې فائدہ چې کم انسان د بل انسان نه سوال کړي گداگر شي هغه انسان به موړ نشي همدا د پېښدا د خدای په محتاجی کې د مومن عزت نفس ته دنیا کې خودداری د مومن لویا مرتبه ده الله د خپل بندا د محتاجینا خبردار دی معلومه دی دنیا کې ورته هر یو مسله ده یقین او اعتماد د مومن خپل زړه کې پیدا کړي د لوی الله درگار کې بس دعا عاجزانه ده چې صدر تدر را پیښ شي مددگار الله ته جاړه کارساز مشکل کشا سره ستا هر یو کلیه ده د دې کلیه دلاندې ستا دنیا کې جون آسان دی پزان دی سور کړی بے مطلب ورځ او شپه ده درزق غم کې مگر ځا رازق درزق غم کې مزه خپل رازق ځان ل رضا کړه درزق غم کې مزه خپل رازق ځان ل رضا کړه رازق سره داستا درزق ټوله ذخیره ده په دغه ذخیره کې نه کمیشتا نه ختمیږي په دغه ذخیره کې د ارچا خپل ایسه ده پردے رزق پدے دنیا خوڑل جرم عظیم دے دنیا او اقبا دوارو کے دالویا خسارہ دا تو ہم دا دے دنیا دا کارخانے یو پرزائی پتا بانے دا دے دنیا روانہ کارخانہ دا پا خپل محنت او خپل مشکت دے دنیا کے گرزا دا خپل نصیب را غنڈکا چسا عبدانہ دا داستا عبدانہ رزق حلال دے پا دنیا کے د خدای د ګلستان نه را شکولې د میوه ده لاسونه چې د خدای وړاندې خواره شي عشق دا دی د غیر الله نه سوال کول نیمګړې عقیده ده عشق کامل ایمان کامل یقین کامل عمل دی همدغه ټول اسلام دی د اسلام دغه خاصه ده د رب ذوالجلال ډېرې عظیمې خزانې دي د هرې خزانې ځان له پرانستې دروازه ده لمحه په لمحه دا خزانې شپه ورځ چلیږي ارچا ته د خپل شان مناسب خپل نصیب خورده ده مقدار او معیار رب ذوالجلال سره اختیار دی مقدار او معیار رب ذوالجلال سره اختیار دی د رب ذوالجلال لاس کې د رزق پیمانه ده د شان مطابق هر زی روح د رزق نه فیضیاب دی رازق ته هم رزاق ته دا د لوی الله ذمه ده دنیا کې کات صالحم د انسان د لاس راشي دنیا کې کات صالحم د انسان د لاس راشي چې ظلم استحصال چور بازاری پکې پرته ده واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام.